ورتری په وفاقي کابینه کې نمائندګي ورکړی شي او ګلداد خان چون کې یو پسمانده علاقې سره تعلق لري تعلیمي یافته سړی دی شل کالو تجربه هم شته په لایټ هم دی ماستر یې کړی دی او موږ دا غواړو چې یاره ګلداد خان ته په وفاقي کابینه کې وفاقي وزارت ورکړی شي نو کم از کم زموږ د باجوړ کې به روزګار نوکری به راځي خامخا وزیر ته میلاویږي ځوانان به روزګار شي سکولونه به ډیر شي اسپتالونو حالت به لږ ټیک شي واټر سپلای سکیمونه دي حالانکه نن سبا که ګوري زاړه سړکونه هم خراب شوي دي د باجوړ له ترقۍ دپاره ریهبیلیټیشن دپاره موږ دا غواړو کم از کم چې باجوړ ته نمایندګي ورکړی شي او بل ګلداد خان په ټوله پاټه کې اوټونه هم ډیر دي یو کې که وګورئ اوټونه هم ډېر اخیستي د باجوړ د خلکو په اعتماد هم کړی دی نو دغه موږ د خپلو مشرانو راخواست دی چې باجوړ ته دې وفاقي کابینه کې نمایندګي ورکړی شي او ګلداد خان دې ولې ولې سمجدار سړی دی پوه دی خوش اخلاقه دی سمجدار سیاستدان دی او د هغې په بله پیدا دا وشي چې چونکې د افغانستان سره په دې موجوده وخت کې زموږ حالات دا ټیکلي دي او د افغانستان سره زموږ بونډري لګېدلې ده نو که چېرتې ګلداد خان ته وزارت میلاو شي نو د دغه وزارت په وجه باندې زه امید لرم چې انشاءالله د افغانستان سره به هم زموږ حالات ټیک شي او بله دا چې د هغه په پاټه باندې ډېر ژور نظر دی چونکې پاټه په موجوده وخت کې ډېر د مشکل حالاتو سره مخامخ ده زوړ نظام ختم شو نوی نظام رانلی دلته یو خلا موجوده ده نو د دغه خلا د ختمولو لپاره که چېرتې ګلداد خان ته زموږ حکومت د پی ټی آی حکومت وزارت ورکړي نو دغه کمی به هم پوره شي او بله ټچ او باونډري ده د افغانستان سره نو په راروان وخت کې د افغانستان سره زموږ څه ډایلاګ کیږي نو دا د هغه خلکو په ژبه باندې د هغه خلکو په رسم رواج باندې یا د هغو په تړو باندې ډېر ښه پوهېږي نو د هغه نوي باجوړ لپاره زمونږ د خپل ګورمنټ نه د پاکستان تحریک انصاف د ګورمنټ نه د عمران خان صاحب نه د ذمہ دارانو نه د پاکستان تحریک انصاف زمونږ ته دا ډیمانډ دی چې پاټا ټول عمر پاسمانده پاتې شوی دی او بیا خصوصا زمونږ باجوړ ډېر زیات پاسمانده پاتې شوی دی په آپریشن کې ډېر دلته ډېر غټ نقصانات شوي دي چې دغه نقصاناتو د ازالې دپاره موږ لا په مرکزي نمائندگی راکړی شي او موږ د ګلداد خان دپاره د وزارت ډیمانډ کوو ولې چې زمونږ د پاټا د محرومیانې دا به هله ختمیږي چې زمونږ داسې نماینده هلته لاړ شي او هغه هلته په هغه مرکزي نمائندګۍ کې کینی نو د دې دپاره زمونږ دا ډیمانډ دی چې ګلداد خان یو پاسیبل سړی دی د دې وزارت دپاره او چې هر قسم هغه د پاټۍ خوښه ده تاسو کوشچن وکړو چې کوم وزارت ورکول پکار دي هغه د پاټۍ خوښه ده د پاټۍ څخه ډېر زیات وزارتونه په دې وخت کې خالي پراته دي نو موږ دا ډیمانډ کوو په پرزو الفاظو کې چې ګلداد خان صاحب د دې لپاره اهل دی او چې باجوړ لا په صوبایي مرکزي کابینه کې نمائندګي ورکړی شي زموږ